सूरतुल मुबारकतुल फातिहा। परवरदिगार उस्ताद मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के फातिहे सवाब उलमा ज़ाकिरीनो मौजूद मोमिनानो मोमिनातो हक़दारानो और बिलअख़स गुज़िश्ता मरहूमीन मरहूमात शहीदी नबियों के नन इव मोमिना वफ़ात हम से कुल शुहदा ददी मुंतक़ी ददी इलाही खुदाया कुल ता तरफ न हदिया और सवल के ता अहल बैतुल मुख़रबा मोमिनान ददी जामे मोमिनान ददी इलाके अज़ादारान द कुल जहान पर हिफ्ज़ व अमान वला के दुश्मन हर शक्ल हर लिबास के दे रबा नीस तो नाबूद व नाकामी के मुद कुल मुश्किलात व हल द आका व पेशवा ज़हूर दे द ज़हूर बंदे ताजील व के तदो आप कबूलियत द मोमिनान व हिफाजत द दुश्मनान व नाबूदी व मौला ज़हूर पुरनूर ताजील द परमिन नगा कुलान सलवा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला शफीइल मुज़निबीन हबीब इलाहिल आलमीन अबिल क़ासिमिल मुस्तफ़ा मुहम्मद इज़ा बलगकुम अन रजुलिन हुस्नु हालिन फंज़ुरू इला हुस्नि अक़लिन बआवाज़े बुलंद सलवात सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। इज़्ज़त मनो क़दर मनो खालिक मन्नान मेहरबान दी मुक़द्दस बारगाह के दा हाज़री दो कबूल व मंजूर की अल्लाह मेहरबान दीजे कि नस्तल खस्ते शवे हर यो कदम तेरी दुन के हर यो सेकंड अल्लाह मुझोलो द पारा बाइस द निजात और द कब्र द रणा जरी आज जोड़ा कर इज़्ज़त मनो दमाटे मुअज़्ज़ज़ मोहतरम वाजिबुल एहतराम माना हजार दर्जे बेहतर आलिमान मशरान तमुदी मजलिस की मौजूद दी तो वो इजाजत सारा खिदमत के खपल तालिब इल्माना गुजारिशात पेश कम दोस्तानों ख्वाहिश मदादे सद मजलिस आगाज अब अदब सरो पूछुकुम अदब मुता इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ख्याल दे फरामोश मनशी फरामोश मनशी बगैर मनशी गाफिल वर मनशु द हुसैन जिक्र कमाल तवरसी की द मजलिस नूर हम हसीन तरशी हुसनी जियाद शी से द फल पेशवा व द आका खरवाना मावा द जमाने चिख्तन याद द पारा कि वह हदिया समुटलो बांधी नजर करम वो की अंदाज मद अदब
से इमाम सादिक पेशवा मुतखयल दे सद मौला ख्वाजा नमाज तखलम तबक्कल से बांधी बोला तो शे अदब दोबारा कायम आली मोहम्मद एहतराम के क़याम और बेअक़ल खिलास पल सार बांधी चेक दे मौला का हदिया सलावत दी दोबारा से मौला जर तशरीफ रावड़ी वलान सलावत मख की ज़ेडेर दे वस्ता कर जस्ट खास नास नंबर तशरीफ रावड़े मख के वस्ता खास नबलियात नारे तकबीर नारे रिसाला नारे हैदरी तकलीफ न महसूस होते काफी व्रत वालियात और अपने दौलियात की माज किनो का चाहता से मुश्किल भी तकलीफ भी हुआ दोनों दौलियात भी यह बेहतर अंदाज के हदियात सलावत पैगंबर पाक खानदान का बुलंद सलावत इजाजत साथ दोस्तों खबर खैर दे वक्त फवक्त वो याद आता तकलीफ दी तो फायदा बदाली लग बता सो बिदारे घूम का लका शब बेदारी देगा ना कशब ख्वाबी पर लगली वो खूब पर लगली वो नबिया खैर दे वो बिया वो शब बेदारी दे नो बेदार को बता दूंगा हमाते हो गमदार करे दे से धुनी हो घंटों नमाज के कुरान जोन नशे माशाल्लाह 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 तो उस नाकाम की रोजी को बाल आ लाऊंगा इजाजत के दोस्तों खबर आओ कदरमनो तेरे शवे आवारे से सद हुसैन मिने सारा दा अज़ा खाने दा अज़ादारों का वजूद मुक़द्दस रणावे आबादे में खैरों में आवारे से मुझा खतेरे शवरी खुदाया दा मुहर्रम दमुद शमदन आखिरे मुहर्रम सफर माह की तो हुसैन को दराना गम बांधे हमेशा गमजन वाला रहते अलविदाई मजलिस से दोस्तान अजीज अलविदाई अलबत्ता दी मतलब हरगिज़ दाना दे सबस यो खास मौसम दा आजादारी हो मुहर्रम देर उस हुसैन पवेर ना दा मुहर्रम अलविदा मतलब द मुदारे बैनर के तकूली दली उदी मकसद दादी सदा सिलसिला दी मजालिस उदी खात्मा शुआ उस परिवार नबी सिलसिला रो कालन जारी भी और साल आइंदा मुहर्रम द पारा द तैयारी वही व मुकाम मुकम्मल वशी ब्या व इंशाअल्लाह ब्या दी मदरसा हुसैन की मुलाकात की वो दोस्तान अजीज ज़बानम सनन की व जुमला था इब्तिदाए मजलिस के शायद जदमा पवीरशी नजर हमीदा का सेहत और सलामती दबारा द अंती दखली व जुमला का खिदमत के पेशकाम सदी वालिदैन में सवाब मिला शीदा अल्लाह बरकत अता की जुमला दानी उस गाड़ी के नकल कवला द चाप जुमलों पर क्रेडिट न खलम दोस्तान का दमा आदत न दे चाप सखार व जुमला अदा का जुबान द अंगना माओशी और बते सवाब मिला और जुमला दानी दोस्तानों तब मुसलसल दुए मियाश्ते तो हुसैन आज़ा खाने दरावे सदिये हुए को खुदा मुसलसल आग मजलिस आग महफिल तथा हाज़री बता सुकुम मजलिस तब आसमान मलाइक रत ललू जब इधर हरकत हुई गवाह सदनों में डाला तब मुसलसल आग मकाम बांधे हाज़री में लगा वाला सुकुम मकाम ता हाज़री दे पारा नबियान रत ललू ताब ज़ैद की तशरीफ शेख लो तुम ज़ैबान सरदार दे अंबिया जिनस्तो ताब मजलिस सलामे 2 माह मुसलसल आप जिक्र की मशगूल बातें हुए सब जिक्र ता देर शौक सरा हुसैन कदर मना मोर रख लगा
د بیبي راتللو د نبیانو راتللو د آسمان د ملائکو د راتللو یو اثر خو پکار دی دوستانو کا خبره د مولانا صاحب دا کچه تا یو عطر فروش عطر خرڅون کې زغه ساران چې ته یو غنټه چې د مخ کې تشریف راوړم کچه تا بسران درود یا محمد و آل محمد باندې دلیار نه باندې چوک بسی چوک پرسی بیماران هم پکې موجود دي مصروفیات او علام موجود دي توجه ما طرف ته دوستانو چې تاکي زه ملګری هم دي دوست عزیز چینا ازما کولو چې یو دکاندار یو عطر فروش یو عطار سره چې نسو پر اتلو د بعدو تاسو عطر فروش دکان نه روزه کم از کم ایوا گھنٹا خو بدتا لاسو دتا بدن نخرو ہوئی اسکیگی گا توجہ مدیر رونو سنیا مڑا تا دور اگدے میاشتی مجالس واوری دوست پکار دے صرف اشارات ہوں اور دتا دماغ مطلب درسیگی سکون دما مورد نظر اور دما مطلوب اور مقصود دے گا ایوا دکاندار ایوا عطر فروش سغسا خصیرف دے ظاہری بدن اور دے لباس عطر ہوئی خسر چینے باچے 10 منٹ کینے ذرا باچے ایوا گھنٹا بدتا بدن نہ خوشبو از کی گی تا دوے میاشتی آغ مقام تراغ لگی سچیتا کی دا دنیا عطر نہ تقسیمی دلو دا جنت مشک و انبر تقسیمی پکار دارے چا کم از کم دی دوے میاشتو دی دلو دا بعد دا ماو دا تا بدن نہ جملہ غلط اور دوستانو پکار دے زمین وہ میاشتو عزاداری دباد حسین عزا خانی شرکت دباد اب مجلس کے دینستل سکون مجلس کے فرشتگان ناستو انبیاء بناستو بی بی دو جہان بناستا غم مجلس دورا کو اثر پکار دے گا اتار دکان نرا پاسم بدن نما خوشبو اس کی گی زہرا مجلس نرا پاسم کردار نما خوشبو اس کی گی جزاک اللہ توجہ سارا دوستانو پار دے جس کو علی پیوند ہوتا ہی نہیں سبحان اللہ دے جسے حیدر وہ حاجت مند ہوتا ہی نہیں دے جسے حیدر وہ حاجت مند ہوتا ہی نہیں پرواہ نہیں مہتاب کو گر باب توبہ بند ہے علم کا در کا کبھی در بند ہوتا ہی نہیں ماشاءاللہ پوری دعوت دروازہ دو حسین خلاص آگئی بنی اسرائیل تو بید پارا باب احتاج جوڑ گئے ہو اللہ دی دروازے لاندے تیرے ہو رسیو تاسو بطبا کی دی امت باندے احسان دا مصطفیٰ نبی دا دی متعدسی و دروازہ پی خلیل دغی دروازے نمادے دا حسین دی دروازے نرنوازہ دی دروازے کمال دا دے دوستانو الفاظ و نزاکت میں کپوئے گے جواب رکھوا کنی غلے چینا در باندے گیلا در نساران نشتا دوست عزیز دا حسین دا در دا حسین دا باب دا حسین دا عزاخانی کمال دا دے شوکن دا دنیا گندگی ہونا دا حسین عزاخانی در نوزی قریشی کردار نے بدبو اس کی قریشی اخلاق نے بدبو اس کی قریشی دا دنیا دا گناہانو یو بوج زان سر دوش باندے روان رناوزی دا حسین دا عزاخانی دا دی دروازہ حسینی کمال دادے چور کم بدبودار کردار سر رناوزی دا جنت خوشبو سر دا دس معطر شی حتی دا دس حسینی خوشبو بیا ملاوشی دغه د بخششون وشي دغه د کرداران جوړ شي د څدوی میاشت ته حاضری وکا د کلمې خبرې مده تا خدمت کې عرض کوونکی دي دوستان نمبر 1 د چې تغار وکا دی 2 ماہ ازاداری کې
दता किरदार की से तब्दीली रागा कराना लला मुस्बत तब्दीली द खबर मावेरी वक्त दोस्तों पैगंबर इस्लाम ना स्टडी बनाए उरोगा सदना बारों सडे दस्तरे कम्मा का खबर मा ठोका कवला असो खूब वाला इरादा ज़हन न उबसो जज़र खबर खात्मा स्टडी सुमन नशोगा दसनेरी जी बाया इसको शक्ति वाला तो उबरी बेहतर करार मशगूले का ना दोस्तों स्टडी को उठी बनायो और मुराद मकसद बेइज्जत ज़दा खिदमत की रस्म हासिल ताकि से आलिमान और इदली तमा खबरें उस कासिम पान दर्दन हदीस के बहरहाल दोस्तों ने अजीज अस्म कवलो द हुसैन द आजा खानी तादा 2 महीने कुम इबादत हो मकबूल इबादत ददी इबादत वकार दिस असरात को सरगम छिलो और कवाड़े सताता दा नाख का देर कम न मजलिस ना ताता दा एहसास वशी बात वाला की सदता दा आजादारी कबूल ने का ना सखियाल में दियो नो की मना खबर अश्ता का मामा तम को ज़हरा बीबी ताना माना कबूल को का कबूल न को मा 2 माह जड़ाव का कबूल शो का कबूल न शो मामा सिया खानियों ना खानी कड़ी कबूल शो का न शो मामा तम जुलूस करे रे कबूल ले का न ले ज़वारम ननी व नाफ का ज़बान अक़दस रिसालत महाबना ताता हदियाकम ताता बदखबल दौर आज़ादारी जमातमुनो मजलिसुनो शब्बेदारियानो द जुलूसुनो पातवाला दी कबूल भी का नबी सरदार अंबियाना इव हाजी सुआल अंदा करे हो या रसूल अल्लाह मारुशे सदली मन मंजूर करी दी या रसूल अल्लाह खर्चा मो का हज तान लाड़ो सरदार द अंबिया हज इबादत सिर्फ द खर्चे न दे ढेर द तकलीफ हम दे चकड़े दे वरता द पता लाए खुदा द मुटोलो हज बैतुल्लाह हमदी का अल नसीब के आमीन या रसूल अल्लाह माता संगी दी खबरी पाता लगेगी सदमा हज कबूल दमा रोजा कबूल माता संगी एहसास होशी सदमा सई द सफा और द मरवा पर दरमियान के हर बला कबूल तवज्जो मना दे हो चक मना पति के जवाब पर आके जरा मलक डाटा है तो सो देर चक सर फांदुना मले ना वापस माशाअल्लाह लेरे न मोमिन रगले दे दे कदरी सारा द जवाब वेरको दी नियाबत के जरूरत नारावे तो बकार दिस द बेदारी सबूत देते हुए लसनास का अंदाज का शार में का खूब रगले की खैर दे अंदर से खूब वही सही वो का बेदार में वाली से द हुसैन लमखा द दिमाग और द जरा बेदारी और सुकून द तमिलाओ शिलास को जाग का हुआ हाय लरी या रसूल अल्लाह मा खर्चा वगड़ला मा तकलीफ बदनी महसूस करो मा दौरा तकलीफ देर करो मा मन में हुआ ले मा कुर्बानी पर मिना की वगड़ला मा शैतान विश्व वगड़लो मा सफा मरवान सही सफा मरवा सही वगड़ला ऐ सरदार अंबिया तवाफ द खाने काबे आसान कार नो मा अंजाम गो पारफात की शादी रवल आसान कार नो मा तेरा का या रसूल अल्लाह द मुज़दलिफ अमाल वगड़लो मा तसंगी बात लगी कि मा हज कबूल नहीं करा सरदार अंबिया और फरमाई राशा इमानाख का ताकम का नाख का जान की वलीदा यकीन वसत हज न कबूल सईद कबूल कुर्बानी न कबूल तवाफ न कबूल रमी जमरात न कबूल मुज़दलिफा न कबूल अरफात न कबूल या रसूल अल्लाह नाख का सरदार अंबिया और फरमाई हर इबादत कार दादी इबादत दबाद कदता खूबियाने डेरेश में यकीन वसता से कबूल है का खामियाने डेरेश में याद वसता दोस्त अजीज नी इबादत दबाद नी शबेदारी दबाद सीना ज़नियो दबाद मर्सिया नोहा खानी दबाद जुलूस अज़ा शिरकत दबाद कम अज कम नंश में नबी साबाश में बसकून सही बिश्तरे में सार चेगने को जान से रखबला मुहासिबा होगा
مخ کی سترګې کړ ما مخ کې زه صحیح نه وم خامیانې ډېرې وې اوس خوبیانې ډېرې شوې یقین وساته حسین نے سلام قبول کرے اور کبیا د خامیانې ډېرې وې نا امیده نشي خیر دی د حسین غم موسمی غم نه وي توجه مې ورو حسین غم موسمی غم نه وي چې دا صرف محرم انتظار کې بناس پونا محرم شي علی به حسین شارم علی به باب حسین نه بخشش غواړم علی به نجات کشتی غواړم علی به روحانیت غواړم علی به اطمینان و سکون قلب طلب کوم محرم راشي نه تخپل کور کې خپل بسترې به سار چیک دا حسین په یاد کا امغا کربلا نه توجه مې ورو محرم و سفر 2 مہینے ددی خرچو ددی تکلیفونو پکار دی محاسبہ وکا زخپل ځان محاسبہ خوبیان مډېرې کې کانا اور دویم اصل هدف کوم نن د ماته تا خدمت کې پیش کوونکې دي دوستان تاسو خو نه ورو اصل هدف د ازاخانی حاضری انداز تو دا 2 مہینے مسلسل راگی دی خبریں دوبارہ ستد حسین عشق زدا کی نشوے کوئی شاید خبریں تا دا 2 مہینے دا ماتم خود دوستانو دیرو خلق واندے تاموس کور کے اوری دے شکو دا تراغ لے ویلے کیمرہ کو ماشاءاللہ لگی دلی دے دی کیمرے سنتا کور کی لائن آپ سے لیدین شو دا تڅ ازاخانی ته مسلسل راځي او راغاړي توجه مده ورته دی ازاخانی ته دراتلو او غختلو او تکلیف کولو اصل هدف اصل مقصد دا دی تو آداب عشق حسینی زدا کی صدیه ورونو تبکار دے حسین عشق نہ آشنائی نہ جان نہ حاصل ہے تبکار دے عشق حسینی کے مبتلا شی نہ شاید ما خبر رسالت کا ذہن ترسیگی نہ الفاظ آسان کر عشق دنیا کی دعا کس کا لوں یود عشق مجاز یود عشق حقیقی اکثر جنی ناس کیوں دا مقام دا ادب دے بے ادبی نہ کون دوستان تو طالب علم یہ امکار میں منگا دے کنزم خبر و طرف دتا متوجہ کم کم از کم دنیا کے یود عشق مجاز یود عشق حقیقی عشق مجاز دغتا یہی بے ادبی نہ کو مجبوری ہم جنی الفاظ استعمال کو عشق مجاز دا اغتا یہی چکم کلا صرف حسن دا چہرے وکسی گا غدی کی تزرہ خوشی غتا دیئی عشق مجاز چیتان سے بس ٹاپتے گا غدی غشیوں نا پیرلی ضرون و تصویرون وکسو شتاگا آریو دل جلے دیگاؤں عشق مجاز سغا صرف ظاہری شکل و شباہت صرف ظاہری حسن انسان ذرا خوئی کی وقتی طور باندے انسان دسی لاؤبالا کی دسی غافل کی نہیں رب یادوی نہیں دا زمانی امام یادوی اور مدینہ واضح چوئی ہم دوستانو نہیں خبل حیثیت و اہمیت یادوی دعوی عشق مجاز نبی کو مدی مقابل کے رعا عشق حقیقی سبق کی ظاہر نہ چلی گی غکر حسن ظاہری نشری رل غکر اصول لی دلیشی توجہ نہ رہے انہوں نے کہا غکر چہرہ نشری دلے تو میں تو یہ تدکم حسین عاشق یہ نہ پورے تو چہرہ لی دلیلے تدکم علی اکبر عاشق یہ نہ پورے تو چہرہ اگر خیالی چہرہ سے تصاویروں کے لئے علی اکبر کا 10 گنا 100 گنا خیس سے تعلمدار لی دلے نہ دے خطی عاشق یہ
زکات تعلمدار لبرکت ځنی اصول د سزدا کړی وي توجه مده دوستان عزیز عشق حقیقی کے فرق زائد مجاز حقیقی لوے فرق اور کدال دوست عزیز عشق مجاز انسان عقل کا نقصان رسائی انسان سبقی اور حقیقی عشق کمال دالے عقل کا کمال بھی کئی عزت عزت ہی حسین دروازے طرح سے دعوت در حقیقت ایوی دسل یاری سارا دتا عشق دتا محبت و ولولے اظہار لے تو کمیں دروازے نہ تا اصول ہم ملے گی کمیں دروازے نہ تا عزت ہم ملے گی نہ لفظ بدل کم خاموش باتیں نشی آغا دروازہ چغتا عشق کی حقیقی نہ دسی آشنا کی اس عمدی دروازے نہ در طرب ہم ملے گی عمدی دروازے نہ در زمانے امام ہم ملے گی حکم دے حکم دا خبر بلک وضاحت سارا کون معذرت در نوار اس محرم دیر شو حسین پویر نا اس خو علاج تنو حسین نا آشنا شو صدا عشق دقیقی سنگے اس خو علاج تجرد تسلی شو صدا دروازہ مغلطہ نوینی ولی اس خو پدی پوئی شو دروازہ دا عزت لے دروازہ دا اصول لے دروازہ دا غیرت لے دروازہ دا زمانی امام لے دروازہ دا اللہ دا محبت لے عشق حسینی دین آشنائی دبار تو دی مقام تر مختل شے زکان سؤال کم دی عزاداری آغاز لگو قربانیو سر اپنادی شوے قسم بخد اعتبار ہا علماء نبوی دلی دی تاریخ نتی رو لگ وضاحت دبارا تو ذہن کی تمام مطلب زر زر تاثر تکوز شی دوستانو اندی ذکر حسین دبارا خلق و سرون قربان کری دی توجہ مدیرو دچا چورا پا امن و پا سکون پا آرام پا ماڑی خیٹی ماو تا ناستیو دا حسین ذکر دسی پا آسانی ندی رگلے ما تاریخ کی لیدلی دی تا سو علماء نبار ہا اولی دلی دی دا ذکر دا حسین دا سماو تا ترغلے دی خلق و خبل بچی خارج کری دی بیائی دا آزا خانی کی مجلس و ماتم برپا کرے دا دورا خرچی دا بعد دا دورا قربانیوں دا بعد دا دورا دا اصحار جذبے دی دا بعد دا ازاداری سے رکھتی پارا با یدوے گھنٹے وجارا سینہ ہوا ہے بیا دا علیمان بس بیا خبر اپوئے دوی میاشتی جاڑا ہوتا بیا خبر اپوئے نانا دوست عزیز دکس دروازہ دا حسینی دا تفریخی دا ماو دا تپاک و پیشوائیان ہوگا دا امدی دا پارا دے تو حسین عشق نا آگاہ شے دا تا اصل گوہار دی زمانے کے دا تا اصل ہتھیار خد تا آغا قوت آقلانا ہے تو میں دا سو جملے واؤ دوستانی عزیز دا حسین عشق کمال سے دا دنیا عشق دا حسن مینا غد انسان سپکئی زکا سا عقل لی بیکارا شی دا حسین عشق طولونا اولین معجزات دادے انسان عقل تا دس معراج عطا کی دس کمال عطا کی دورا بلندی دا انسان عقل تا ورطا کی سبت زید کے دا انسان خپل زان اہمیت رامین پوشی رجوع ندی واقعہ ظلم اتاکی شما تربا سب پر تیرا احسان ہے ماشاءاللہ اے حسین ابن علی سب پر تیرا احسان ہے وہ تیرا ممنون ہے جو باضمیر انسان ہے حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد حسینیت مرد آباد حسینیت مرد آباد نعرے پنجتنی سوا لکھ نعرے عرض کولو سے مو اوس آشنائی مطبقات دی آزاداری و آزاخانی نہ ملاوشی دی آزاداری کمال لاوے تب انسان تا دس عقل معراج عطا
पैदा की सन्नोर खाल्क बकुम खबर न होएगी तो हुसैन आशिक दलेर खत हुई तो हुसैन का आजादारी कमाल लागे असल कीमत द इंसान दे अंदी अक्ल दवाजे और जो वाला मुड़ो इंसान असल कीमत सदल असल कदा अक्ल वरना उबा से इंसान दे खुबिया को मसालो को वाला हैवान बंदी शर्तो द इंसान असल कीमत सारा दी हुआ अक्ल सारा दी उस द जुमला और कुम अक्ल सारा द इंसान कीमत देगा इंसानान तौर पर इवा कीमत बांधी नवी कीमतुना जने डेर ग्राम दी जनी कीमतुना डेर आसान दी तो शायद कोई न शोली दा अल्फाज व नजाकत बांधे जब मिसाल सारा दरता हुए उया माता कीमत द हजरत हबीब चले कीमत द हजरत जॉन चले कीमत द हजरत हर चले ब्यासे शक्ल सूरत इंसानी के अंग मैदान करबला की माता हुआ कीमत द शेमर चले कीमत तवज्जो न दे माफिया कीमत इंसान अक्ल सारा दे और दोनों इंसानों कीमत रब निगाह के यो बंदे न दे जने इंसानान दस ये कीमती दी अल्लाह दा वो कीमत के जन्नत या खैर और जने दस भी कीमत दी अल्लाह वो कीमत के जहन्नम या खैर तवज्जो न दे ओ सुनी कीमत इंसान यतवल्लबा मुतखा करबला में यार हुसैन शेख लो सराशा जदर ताकम का कीमत कमावल वाले यो हुसैन परेगा का कीमत खल यतवल वाले हुसैन लमन और नीसा कीमत बद अल्लाह निगाह के दानो रब्बल की सारा इंसान अक्ल ले अंगोर द कीमत थी रिसालत में आपने फरमाई इदा बलगा अन रजुलिन हुस्न हालिही सड़े बुनैदा अंदुर इला हुस्न अक्लिही सरदार अंबिया फरमाई से कच्चे तांचा नवारे से यो साड़े खरोग दे पैगंबर फरमाई दग कीमत दग चेहरे हुस्न सारा न रे द इंसान कीमत दग सोच हुस्न सारा रे शाद सोरा ताक़ुल खैस्ता शाद सोरा फिक्र खैस्ता शाद सोरा सोच खैस्ता तनु नबी शायद शाद सोरा अक्ल खैस्ता पैगंबर ने यही अंगोरा की कीमत से आते इसहाक द नबी या इब्ने इसहाक स्पीगम पेशवा तारा मौला मुकली की मन मिलाद की उसड़े कस्तड़े भी ब्रिगर है मिलाद की उसड़े डेर खसाड़े मौला डेर खसलफ बदल तुमसे जुदा से इनका मतलब जरा सी मौला डेर तो खूबी और खरुख साड़े मौला डेर खरुख साड़े इमाम सादिक दो तो यही से खरुख वाली में यारी सर हज़रताना पुख्तना हो तुम तद खरुख चाहता है खत्माए अजीज होता है तद खरुख आप चाहता है इसे सूखी बुड़री बुड़ी दता दिसड़ खबर आ जाता को गाना मरवार को नहीं ना माशाअल्लाह सब दोस्तों को आदाब मिंबर बांधे तो पिए को पूरा खबर है शोक अंदाज के बाद और कागज का कौन सा लगता है चेहरा द ज़हन लगता हो ताजा रिफ्रेश की गाना या हमारा लड़ीमा गेटा नो लॉन्च था माशाअल्लाह उन्हें लोगों ने ताक़ुल खबरें और दोस्तों इंशाअल्लाह नतीजा वीडियो रखे ऐसा भी फान बदल तदीर की खुदी की मनाजिर और सारा मुकद्दिमतन गुफ्तगू लाजिम मदीने का खबर है तो उड़ान दियो ना कम और नतीजे सारा नबीयों तालिब इल्म पूरा तकड़ा सड़े ना कुवा हम सिलेक्शन असल का खिदमत की हदिया और नजराना पेश कर दोस्तों अजीज दमाद ताजा हुस्न में याद सड़े खफा नशीब दी खबर को खरो गम आग चाहता ये सड़ियों के खरो आग चाहता ये सगीरे काला नन सबा को सर बरे 300 नबी खोए मोए बिया बाबा के पास ना सर्च न बुडर चमकावलो वाला गाय लगावली देखो दोस्तों हम से देखा ना हां बस तो खियार ये जब हम दिल बात सारा तबलीग को हम खबर अदा कर रसीगी तो हुस्न गयम में यार से द जनो चेहरा खार गई मुनीर उस हसीन दे
زنو د چهره لبنې خرابه وي خو جامې دې ډېرې ښایستې وي قیمتي لباس دې چولی بیا د ورته یې وي څه حسین دی او دریم شی د تا د زړه خبره اوس درته وکړم ځنې د داسې وي چې بهیږي دي ګړنګ خو جیب یې ډېر ډاک وي په ټولو نه خلاګېږي ته ته خدای وي رښتیا وي یا داسې دی که نه جیب یې ډک وي لاسونه یې غوړ وي کټه ګاډي نه راکوز شي یوه سترګه یې په مشرق بله په مغرب وي خیر دی همداسې دی که نه دی ورونو دی که همداسې بیا زر زر وکړه یارو ورته پرېږدو حاجي صاحب راغی حاجي صاحب داسې حاجي صاحب دی څه حج لیاره خو یې پرېږده چې د جماعته خپل کلي لیاري نه دی لیدلی خو حاجي صاحب راغی یار ورته پرېږدو هله به لخت ورته واچو شیشې ګیلاس کې اوبه ورته راوړو څه درته زړه کې دي هغه درته تېروم دوستان یاسین دا زموږ بیماریانې دي که خروق ښایسته وي خروق جوان وي په چهرې باندې خروق باریش وي محاسنې وي خروق چهره په خیروغې ګیرې معطره او منوره کړې وي دینداره وي ټنډې باندې د سرخي پوډر ناښکه نه وي د الله د سجدو ناښکه یې وي زه تا نه سوال کوم څوک دې خروق بولي څوک هم زه زما خپله تجربه دی ته د ډېرې ځواني کې ګیره پرېږدي تسبیح لاس کې وي منځه ته ځي مسجد ته ځي امامباړې ته ځي خلک ته ورته یي څه ساده دی یا دې داسې طرف دوم خبره به هم کوم زه د بل چا زړه ویله یاد شي سیاسي زمانه دی کوم ووټ پکار دی رشتو کې وکسو قومونو رشتو کې تاسو وکسو چې کومه خاتون کومه زماخور چې د پردې احتیاط کوي منظر روژې احتیاط کوي تر زمن راشي کوشش دا کوي سلام دعا ستړی ماش ورته وکړي خو حجاب کې لاس ورسره نه میلاوئ تر زویه لاس به میلاوم چادر لاندې به میلاوم نه محرم یې زه تا سره لاس اسلام اجازت نه دی راکړی تر تا نه پوښتنه کوم ما ته وویه هغه د ټولو نه ساده بلل شي که نه خو څه چوک ټولو نه زیات بس ته هوښیار یې څه دا آداب ورکړي د اسلام نه وي هغه د ټولو نه ماډرن ګڼل شي ټول دغه ته رشته واستئ خو که کوم جوان دینداره دی پابند دین دی باریش دی بانماز دی بامجلس دی چوک ورته ښځه هم نه ویرګوي همداسې دی که نه دی ورونو داسې کوم ژوندي بېودونو ناست دي ورکه تاسو په زړه ډډګیره مې دپاره دی ښځه خو پرېږده چوکړي به ځان نه ویرګوي غلط خو نه یم ورونو موږ څخه معیار د حسن څه دی راشه اوس واپس خبرې ته دماغ د ریفرش شو اوس واوره امام صادق رضی مولا ډېر خروق سړی د مومنات کې پاتې کېږي امام د ورته یی ښایست یې د څه شي دی خروق به څه شي دی حسن یې د څه شي دی چهره یې ښایسته دی نه مولا عبادتونه ځان ډېر کوي عبادتونو واجب دی چهره ډېره یا رسول الله نماز گزار دی یا ابن رسول صدقه او خیرات کوي حج به کوي خایستی پدی دی واورا دا جمله ورونو شپیگم پیشوا اصول کافی نه روایت پیش کوم شپیگم پیشوا ورته جواب دیئی و مرګري اداره ویا اے اسحاق کیف حسن عقله تا دغه د منځونو حسن خو ما ته تیر کړ څه دی یې ورونو تا ما ته دا خو ویلو چې روژې د ساتي تا ما ته دا خو ویلو چې غد حجونه کوي صدقات او خیرات ته کوي ټولو نه خبر شوم خو لږ ما ته دا ووایه چې دغه سوچ څنګه دی دغه دماغ څنګه دی مړه نه پوهېږي شاید الفاظ بدل کړم چې د خلکو پوه شي دوستي عزیز بخاري نماز عیا نه کوي امام ورته فرمایي ما ته دا ووایه منظورو روژو خبره بې ورسته کوي اول ما ته دا ووایه چې دیخمان کلان چوک استعمالوي اول د دا خو نه استعمالېږي په خبرې نه پوهېږي چوک دې غلاوی خو نه شي توجه نشته دوستي عزیز امام خپل الفاظ مدبرانه د امامت کې مولا فرمایي د انسان بدن د خروق کېږي چهره حسن سره نه لباس حسن سره نه د جیب ډکېدو سره انسان خروق نه دی انسان ښایست دا دی چې لمونځ کوي انسان ښایست دا دی روژه ساتي انسان ښایست دا دی د بل چا زړه کې تاس لري چې دا خوبیانې وي دې سره به حسن زیات شي خو قیمتي اوس هم زیات نه دی چې څومره پورې دغه عقل دومره تیز
اصل کوم شی باندې انسان ته جزا ملويږي کو غن منظور نه وي کومه جزا ملويږي روزه نه وي په حجونو په زیارتونو په صدقاتو په دیګونو نه چاته جزا نه ملويږي جزا د هغه چاته خارو نه ملويږي چې چا عقل تیز دی چوک دورا باشعور دی نا لفظ بدل کوم څه پوه شي کو چوک دورا با بصیرت علی څنګه په دې خبرې پوهیږي دی ځای کې د خبره خو حق دی خو بیخمان نه کوي او دوست عزیز میں کوم سړی دورا هوښیار دی کو څنګه د بیخنه هاري و چال باندې پوهیږي امام فرمای اصل جزا د عبادتونو هغه سړي ته ملويږي همدا خو وجه دی امام فرمای چې یو عابد غیر عالم بے بصیرت عبادت گزار غرو اشپا پا مسلح تیرا کی کون عالم با بصیرت رو اشپا پا بیشتارے تیرا کی مولا فرمائی دا چا بصیرت سر او خیار دماغ والا سارے چا پا بیشتارے پروتمون دا مسلح نا افضل ہو توجہ مدیو رو اصل شے اصل گوہر بسم اللہ اے کلمہ کو بتا ذرا ہوا کار ساز کون اے کلمہ کو طول مسلمانوں سے کتاب سے اے کلمہ کو بتا ذرا ہوا کار ساز کون گزرا ہے برچیوں میں عبادت گزار کون زاہد تیری نماز کو میرا سلام ہے بے حب اہل بیت عبادت حرام ہے قدری با دا جملی نا کہ ادھر اپمینی اتا تا حلیہ بیش کلا سجاد گا بیا ہائے لری سڑی خونے ورونو گا اصل جزا بچاتا میں نبی امامو نا پوکتا نا کئی سے دماز ہوئے سنگی چال دی کچھوک چال شروع کی در بچال ہوئی توجہ ہمارے ورونو څنګه چال له کدیغمان چې دا پروپاګاندا شروع کیدا په پروپاګاندا پویږي کبه ویر جوړل اسحاق د ورته مولا باندې وجود کې خډیر تیز دي خو مازغو کې لږ کمزور دی امام ورته فرمایي فلا یجازا بس بیا غته سارا اجر نه دی ملویدونکې څنګه د دې خبرې نه پویږي چې دا کار د دیخنه دی کده دوست دا کار د اسلام د فائدې دی که د نقصان دی کار سره د تشریع د فائدہ رسیږي که نقصان څه کوم ګډوډی په دې نه پوهېږي امام فرمایي د وقت نستل پرتل سټ سټینډ خو کیدای شي عبادت نه شي کیدلی عقل د انسان او د ازاداري د دوې میاشتې چې کومه تا ستړي وکړه دا واندې دپاره څه ته دوره بیدار شي کوم خلق څنګه آزاداری نه آشنا نه دي عشق حسینی نه آشنا نه دي غد مخه مقصدی دین نه پويږي آزادار د حسین آزاد ملاب ذکر کوم څه علي دوال له آزاداری په کار دي ما عقل تدور دنائی عطا کی دسترګو رڼا ته دی بصارت ویو څو د سار سترګو رڼایي ته د څه یې بینایي ته بصارت د عقل سترګو رڼایي ته د یې بصیرت تو اوس هم نشي کوئی خبرې خوشدین آسان ساده الفاظ ما نزد علوم مزید متد آزاداری بصارت نه د اوخیو ورولو حکم ځکه صدی بصارت نمناکو سترگو کی دورا اثر دا حسین بنامی یخیدی کوم سترگی دا دماغ چڑاندے شویدی دا بصارت اوخی بصیرت دا سترگی عطا کری عقل تا بینائی عطا کری بصارت سرت ظاہر لی دیشی توجہ مدیرون بصارت سرت ظاہر لی دیشی بصیرت سرا د زړه ارادې لیدای شي نشته کوئی خبرې باندې اخیره مثال دی کوم ټیم زما تمام شعور نه استړی کوم کې د کوم دور کې د دوه خبرې مې دي الفاظو د پاره وکړو د کوم دور کې څه تو وخت رہے دا د غفلت دور نه دی ورونو
توجه مو نه دی دا کوم دور کې څه د وخت تیرې دا د بے بصیرتی دور نه وي دي کې به د عقل سترګې بیدارې ساتي دي کې به د عقل بینایي زیاته ځان ته تیزه ساتي لیارې کې چې ځان سره بیټري دي د پاره ساتي چې دا بصارت ماته تکلیف رانه کی زره نا سره مخ کې لار شم کندې کې پرې نوزم ورو بصارت د پاره مؤمن او مددگار هغه بیټري دی چې تا کندې نه ساتي بصیرت د پاره مؤمن او مددگار د حسین غام دی تا کندو نه ساتي تا د تیخنو حملو نه ساتي بے بصیرت انسان دا کوم دور ته تیریږي دي کې ټولو نه لوی هتیار د ما او د بصیرت دی د عقل بینایی دی کسا زه مثال دې کوم دې ما خیال لري او شدید سره کافي د ما مشکل آسان شي ته ما پیغام ورسې ستړي خو نه ورو قدرمنو چې یو لیوه حمله کوي ته لیوه پیژنو لیوه حیوان دی لیوه څه حمله کوي غا حمله شور شرابې سره کوي غوریږي تڼېږي څه د لیوه مقابله کوي زه تا نه پوښتنه کوم لیوه مقابله چوک کوي شي بزدله سړی کوي شي نه کوم د لیوه مقابلې دپاره د شجاعت ضرورت دی د مظلوم مضبوط زړه ضرورت دی د دلیر اعصابو ضرورت دی لیوه سره مقابله کوي شجاعت ضرورت دی وینو سره مقابله کوي د بصیرت ضرورت دی نشوي کوئی خبرې باندې لیوه څه حمله کوي شور شرابه چیر پھاړ غوریږي تڼېږي ته پوهېږې چې دښمن روان دی ځکه ځان ورته سټنډ وساتي زړه مضبوط ساتي هتیار تیار ساتي د لیوه مقابله کول آسان دي خو وینا کله حمله کوي نه شور توجه نه دی ورو نه شنبا نه ورته نه ته تیار تش لاس دوي خو څه خبرېږي درڅه خلیلي چې غړلي وي دوست عزیز د کوم دور کې څه دیخنه سره د تا مقابله دیګو هغه دیخنه د لاړو څه چوک مثلې څه نامه واخیسته لیوه څه خو حمله کولی شور دی کولو اوس د تا دیخمن هغه بېدینه کمینه دی څه اگر به حملان کوي ته پوهېږې نه څه نصګیر کلا شوې اوس تا ته د داسې بصیرت ضرورت دی ما خیال ځنې ژړي د اوس هم نه پوهېږي چهرې پریشاني دي بس آخري نتیجه واوره مخکې مې تا باندې حمله کوله د دیخمي هتیار سره اوس د تا باندې حمله کوي هم د تا عقیدې هتیار سره شکل دا دیخمان دا انتظار کے ناستے انتظار کے دا علی مولا یو لشکر ہوگا دا وینو کو شکل یو دیخمان ورطا انتظار کے ناستو دا علی مقابلہ کوئی کوئی نشوا تا ذکر غور تھوڑ نکا ورنو توجہ نبی ورونو لکا سوال در تکون دا آخری جملے میں بقدری سروانو لے احسان بماو کا دیر سوچ سره د خبره کوم نه پوهېږم د پیغام د تا زړه ته زما ګنهګاره ژبه ورسوی شي هغه ربه دې ګنهګارې ژبې ته تاثیر عطا کړي دوست عزیز هغې زمانې کې د دیخنه لشکر کې د علي زمانې کې ځنې داسې دیخنه ناست وو د وینو په شکل چې او د علي لښکر کې کم عقل خلک لټول ځکه چې څومره پورې بې بصیرته کسان استعمال نشي دیخمان نقصان نشي رسولی غیر زمانې کې چوک استعمال شو نن زمانې کې دن چوک استعمالیږي اور غیر زمانې کې د وینو په مثل هغه دیخنه کوم هتیار استعمال کړ ما ته وویه صفین میدان کې علي مولا یو قسم نقصان خو وکړو کوئی تو کړو مولا علی غوندې هستی چې تا شکست خوړی شي
علی باندې هستی چې ته په څټ قدم خسته شي علی باندې هستی چې ته چا سره د دین معاملې کې دفاع کې نرم نازکه خبره کوي شي نه خو الله علی کم عقل بے بصیرت مرګري او دلاسا الله علی قدم ورستا ککانا توجه نه دی ورو ادمي ورستا ځکه کم عقل مرګري دلاسا بے بصیرت دوست دلاسا علی مالک اشتر دویلو رستون شا توجه سوال درتا کوم نن دور کې د انغو ابن عاص اولاد څنګه نن زمانه کې د علی یزید په شکل موجود دی غادا انغا کار کوي زکه یو سوال کوم جواب راکا علی ته نقصان د باطل هتیار سره ورنکو د حق قرآن سره ورکو نو دسی چې قرآنی په دې زبانه اوچات کو مړه څه خو یا کا اندسی نو قرآن حق دے کا نہ لا ریب دے کا نہ کتاب د ہدایت دے کا نہ کتاب د اللہ دے کا نہ معجزات رسول دے کا نہ فرمان د ولایت دے کا نہ تقول اسلامان اور کی معجزات اور دغه متعلق فرامی موجود دی کا نہ د مدح د قرآن د معجزات رسالت د فرمایش د رب سبحانه غد حق و ہدایت و کتاب اوچتولو سرا علی ته نقصان ورکو تاریخ متقبل ځان خیرونو باطل بکلا کلا ہتھیار د باطل نه استعمالي باطل بکلا کلا ہتھیار د حق استعمالي مولا نشوی کوئی خبریں میں ماد مجبورے سے سماویہ موسوارا نن سوا زمانے کے غیر زمانے کے ابن عاص اولاد حق و قرآن بلا سوچات کو بنیزے اوچات کو اور علی تے نقصان ورکو نن سوا ابن عاص اولاد غاد معود ترمانس کے حق و کلمہ علی ولی اللہ حق و عبادت حسین ماتاب دسی ہتھیار مدہ جوڑ کر کم شہر سے تمہیں مضبوطی دلیل ہو انغسر تقسیم گو کا نا توجہ مدی دوستا کم شی سارا سے تمہیں تا زندگی وا بلکہ دے کم شی سارا تمہیں تا مضبوطی دے سخیال مدی ورنو کمشی سارا څه ته کل دنیا کې او پیژندل شوې اخیره ټکي ورڅ علی رمال ما تقریر ختم شو دنیا کې د تشیع پرچم کستره وی پیګلوي سوال درته کوم به قدرې سره روانو چا اعتراض وی کو چا سوال وی زبر ده نه یو زم علی محمد منون کيم زم علی ولی الله اقرار کوم کيم زم حسین آزادار اور مجلس کی چینستونه پر ده نه مانا گیلا پټي پاناما کا ماته مخه مخراشا ماته مخه مخویا دماغ کو تصویر باندې فیسبوک میں کراس نشان ولګي چې مقصر دی دې سره د تشیع خدمت نه کوي تشیع ته د نقصان رسوي د تا ګیلاوي ماته مخه مخوکا د تا اعتراض دې ماته مخه مخوکا کې دې شي څه غلط و خو ما کوم ځای نه د خبرې راخستي نه ځای غلط دی نه د خبره غلطه دی علی کو کون جانے گا کہاں یہ فیصلہ ہوگا جزاک اللہ علی کو کون جانے گا کہاں یہ فیصلہ ہوگا علی کا ہے علی کون ہے علی کو ہی پتا ہوگا بے شک اذانوں میں علی آیا تو کہتے ہو کہ باطل ہے علی کا بیٹا آیا ہے بتا کا بیٹا کیا ہوگا شیعہ نئے صد چاہ علی ولی اللہ کلمین انکار دے اندادنو ایمان دے علی ولی اللہ صدر صدری ونوی نعرہ ایجادہ کم دوستانو تمہیں نعرہ صد اہل باطل و مقاصد و بارا لگا لے اس بھی اہل حق حق و بارا اللہ
चीज भी पढ़ न की नसे नाराजन कबला माली चेता कबूला की दमू अकीदा तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह दबाद मोहम्मद रसूलुल्लाह दबाद दमू ईमान दमू अकीदा दमू दीने कतरे हारी वे कतरे नारा अली वलीउल्लाह चौक जदी जुमले ना दी कलमे ना इनकार कई गजान में बला ना माचीब दी गशिया नशी की दले अब्बल सना मजान बरा खाखा दी गशिया नवे दमू ताकत नामा अली वलीउल्लाह दे नमूगा ईमान पकार दे सकून के अली वलीउल्लाह नबी नमगा दीन पकार दे सकून के अली वलीउल्लाह नबी नमगा जन्नत पकार दे सकून बाने अली वलीउल्लाह नबी दीना में इनकार मुतालिक मुँह सोचन जान बांगे हराम बन ले दमू तस्वुर के नशीरत ले सचिता बदमू अजान बगैर द अली वलीउल्लाह वशी दादमू सोच के नशीरत ले सचिता के बद अली नामेना दमू जुलूस दमू मातम दमू मजलिस खालिशी सोचन ना लकीदे नशी जबद अली नामा अंगा से खलम सवाल करता पाऊं जुमले कसा करता गौर जबद अली नामा खलमो और जोर भी खलमो दाखल ताकल मौत की खूब देखो बिस्मिल्लाह हक्का हकीकतन मुझे हामिल बना दिया हक्का हकीकतन मुझे हामिल बना दिया महफिल में वजह रोने के महफिल बना दिया पैदा हुए अली तो ये बोला खुदा का घर पैदा हुए अली तो ये बोला खुदा का घर तूने मुझे तवाफ के काबिल बना दिया की जन्नत ऐ मौला अली हम चाहे जिस हाल में हो तुझी को हम पुकारेंगे माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह तुझी को हम पुकारेंगे सदियों के इंतजार में इतना को सिला दिया दोनों जहान के सिरों को मेरी तरफ झुका दिया तेरा रजब को बोले मौला अली से खाने खुदा किबला तुमने तो मुझसे काबा बना दिया माशाअल्लाह काबा बैतुल्लाह अलीशवा सकल अली राम तीन कामिल व अकमल अलीश से अली राम जन्नत अलीश सकल अल्लाह और द रसूल नामे ख्वागे द बाद द अली नामा रागला दमूद ईमान दलील द अली वलीउल्लाह नामा तो दोस्त अजीज द खाल्क द ज़हन नो वसीमु अली मानू मु अली पहित सूरत ब्रिगदो हुआ सब
څنګه ما په خپل مرضی منلی دی د علي خواږې نامې نه مسار و مال قربان د علي نامه په زړونو کې نه دی د چا باندې فتوې ما لګوو ته به ځان ته ډېر کاټا ازادار وي ډېر کاټا مؤمن وي خیر دی داسې واړه ځای د پاتې زیاتمون یو خو که دا چې ته اعتراض وي چې ته زړه کې خبره وي راشه عالم ناست دی ما نه پوښتنه کوې بل نه وکړې مولانا صاحب دا خبره ته چېرته نه وکړه تا د تا تعلیم ډېر وي زه به د تا ومانم بیا دین کې ما دوه لمونځ لیدلي وي د ما ومانم خبره په همدې باندې ښه نو د جګړې څه ضرورت دی دیخمان ویلې خوشحال کم دیخ نه دروشیونو سره ورونو آخري جمله ما ذکر کوونکي وه اوږده شوله څخه معذرت غواړم خو دروشیونو ذریعې سره نن د دنیا یو کونځ داسې نشته چې د دروشیونو د لاسه غږ د شیعه نامه نه وي د علي ولي الله آواز نه وي دروشیونو سره د علي نامه هر چېرته گونج کی د حسین ماتم د هر چېرته کی د شیعه نامه هر چېرته شته دی نو دا د دروشیونو طاقت دی یو د علي خپلې زورورې نامې کې دوره زور دی یو د حسین ماتم کې دوره زور دی یو نائبان د امام د تا مجتهد کې دوره زور دی
इन्वेस्टिगेशन के बाद पता लगी था अमेरिके वगैरह इसराइलो के यहाँ ट्रेनिंग शवे 2 कालो मारे तावीज उस दकावलो था पाकिस्तान का रास्ता वाले तो जो नरे उन्होंने ताब उस वलीद हक शीसरा बदोगड़ी हक अली वली वल्लाह कलिमा हक वक्त शिया एडवर्ड वाला कुका ना और क्या नांगा मशा अली वली वल्लाह ना चाहे निकाल दे फुकता साबित अशवा तो इल्मी मैदान के दौरा पाई बांधे ये तो दौरा इल्म हासिल करेगी तो ताजान ता हदीस और नदाशे साबित को कुरान नद साबित को अली नामे न बगैर कुछ बातें ले बिस्मिल्लाह या खुद तो इल्मी मैदान के दौरा होएगा का खारसी न कड़ी रोग उमर सरगोदे के छे या राशि जबद दौरा बिया खाल वाले तब राशि तब डॉलर और बजोर सिर्फ मुफ्ती शैतान को ना ले डॉलर रोज मुने बना इजाजत रखा लग सिर्फ डॉलर रोज मुने मुफ्ती शैतान को ना ले दाम मर्द मुजाहिद अंदा खरो बुजुर्ग आलिमान दी द ब्रैकेट की खबर हो तुम रुनो दो कादर कोई शो कादर तदो हमीद इमामी तदो जनाब खुर्शीद जवादी तदो अल्लामा कैसर अब्बास अल हुसैनी या नूर आगा तमाम बुजुर्ग आलिमान सो वापसी मुंह कदम खस्ते दे तखो भी खुद खले ये कौम का जो कुछ मर्दार अस्तरगान नशी बड़ा है जो पूरे मां में जासन और की ये सदा ए दिल मगर तू नक्श कदम को देख कर ऐसे भीतर है जहाँ पर पहले कभी कोई सा इल्म था नारे कादर वका कादर द ब्रैकेट की खबर कौन दोस्तों ने रखी मती जुमला कौन द रिकॉर्ड दी कौन कदर मनो जब इश्तिहाल चाहता नहीं कौन बिस्मिल्लाह तो सारे ज़खाम का कौम को बाला ना आओ ज़ख़्बल कौम का दान नहीं है हमसे चूक हुए हो ज़ख़्बल का दान नहीं है तो चूक खामा खाड़ी रखलो पर सही खामा खासे डॉलर जोर दे चिते खुलमा का को ना दिए हैं उधर का निमली सो तो जो मदेव नो हरगिज़ इश्तिहाल न मारूनो दी मुल्क इस्तेहकाम दबारा दी दीन तरक्की दबारा मुहरगिज़ चाहता लासना आजो मुहरगिज़ हराम ख्वारों का तो तवज्जो न मिल गो और दोस्ती अजीज जानना कूफीन में जुड़ा मजलिस तो हुसैन खाल को बेगैरत दकई जुरअत दकई खो बसीरत साइस दकई और जो न लेवरोनो मजलिस तो हुसैन खाल को बेगैरत खो बसीरत सारा गैरत तो रंदोस तरगुना तो पटुस तरगु गुजारो तुम जो खोला ही ना हुसैनी किरदार लारूं के गुजार गई बियाद हर द मल्क ख्यालों से थी न इस्लाम ख्यालों से थी खुद इस्लाम और द मुल्क पाकिस्तान दिखलो खुले मतवल द मुस्ता खुले मतवल द मुस्ता दी पाकिस्तान द बारे मुखल को खुले बांगम करी दी इस्लाम द बारे मुखल को खुले बांगम करी तो खुद मल्क गैरत दे तो मल्क दिफा खबर हमा है पूरी खालको का सबक और तकावेश बिस्मिल्लाह झगड़ा माको तो जिक्र आगा फेसबुक पर वीडियो वीडियो तो कौन का बिस्मिल्लाह ज़्यादा सूरत माको दोस्तानी अजीज सवाल करता कौन कम अक्ल खबर माको
बेदलील खबर को सोशल मीडिया माको द अहम खबर दी उनो द खामोशी मुल पारा द कूफी किरदार दे कूफी द सिर्फ इंतजार कवल जामीदा गश्ता खबर की जवाब को मासकार नहीं बे दीरो का जोन समझो नोमीदा का तो era esa जो खुद बीच ताकत तो साने तमाशा बना के खामोश बन पाएगी कदम बंची गले खुदा सीरत सारा और जो न इब्रो लगा सही शिमात पाम खुदा बन खुद से खुदा सीरत सारा दता खुदा खुदावल दता पाउच तवल दता लासुच तवल दसी बसीरत सारा भी गापरा दी पकार में खल की पर को खुद प्रदीन की और जो मेरे दोस्तान है उखियार सभी ने पर्दा खबरें ले दता ताकत नामा अलियोन वलियुल्लाह दे पति तकसीमेगा मां इल्मी मैदान के चोक सोरा दी का कचोक इल्मी मैदान के दबा पाई नबी खबल मुजतहिद तकलीद का मुजतहिद इजाजत दी की बिस्मिल्लाह का मुजतहिद मानी वो की खुदा हाफिज खबर आना नो पति तो झगड़े से जरूरत है दीवा में तकसीर और मुकस्सिर फतवा लगाओ तो जरूरत है दत्वयम ताकत नामा द हुसैन माताम दे द हुसैन माताम चा सर खबरदार इस्तेमाल नशे तकसीम न क्यों तो चतुली दुनिया की नन पीछांदल है तो हम दी हुसैन का बरकत का खालको पीछांदल है द शेद चा चुगवान नखली द चा खराब न की वो या तो सा बसीरत सरा बीनाई अक्ल सरा बता दे मजालों की और दरियाम दता इज्तिहाद दे मुजतहिद सरकीना माकावा दोस्ती अजीज तो दबुएगे ना तो गफलत शिकार शवे ता महफिल लगंदी का माकलो सवा शवे लगंदी उखियार और खालको सरा चीना लगंदी हालात हाजरा बक्सा लग दुनिया हालात बांधी नजर खुनाजीर देर का माता यो मैदान खुद से वखाया को सगजे की ता मुजतहिद तलासा शेता की खुद तास्कर में जुटा शवी मातोया इराक चावगटल तुलशियाउचो रो दता बाबसीरत क़ियादत और रहबर दलासा दस्तिस्तानी बुजुर्गवार फतवे दलासा शिया खुफला मलिए खुद तड़ली अहले सुन्नतों तड़ली मलिए रहूतन इराक के हुसैन रोजान चाबाज का द मुजतहिद फतवे बाज का तावंग गैरतमंद आजादार बाज का और जो मदेवनो माता हुआ ईरान चाबाज को गैर बाबसीरत आलिम फतवे और गैरतमंद बाबसीरत आजादार बाज को माता हुआ सीरिया चाबाज का नंद अली रोजा सन्नो मिलाड़ा नहीं मर जाए खला खलाइक नन जोड़ा नहीं बाबसीरत क़ियादत बाबसीरत आज़ादार रुनोद अक्ल लमन अपरे नगलो सवाल दा कवारबा हुसैन लमखा मत अक्ल कामिल अता के बीनाई दा अक्ल अता के मुतबसीरत अता के द दोस्तों द दुश्मन फर्क अता के द फर्क समनशी तो रुनो तब खपलन देर सर प्रदी के कम अकली सर मजाल न देखो द दौर तक इजाजत न दी गई दी दौर के बड़ू की मंदे गलती सिर्फ ताता नुकसान न दे गरो मिल्लत ता कुल तशय्यो मजहब जाफरी का नुकसान दे और का नुकसान दवेर को तब यही से चौक जुरावार निश्ता हमीदा का चौक दे खुर्शीद जवादी चौक दे कैसर अब्बास चौक दे जमाना पुख्तना होती वक़्त ताकार आओ तावक को खुदा ताकार दला सा मजहब जाफरी का नुकसान मिलाओ शो तब यही से जरेर जुरावारियम तब वे जुरावार खुदा इमाम हुसैन वजीर और अब्बास नजियात जुरावार है ताना अब्बास अबुल फजल मुख्तरा कई में कुम आए है फसोस माताम कौन वास्ता देख खबर में किस तरह के पास ताना अब्बास मुख्तरा कई सकुमे अकीदे कुमे नजरिये कुम मजहब पर मटी कुर्बान की तरह आया संगे के
کوم دین کوم عقیده کوم نظریه کوم خواریو د پاره حسین ځان قربان کو تاسو یا څنګه کې کم عقل عذاب نه کوي دوسرے معاملات نه کوم نه مقام کوم کې دې کا سره د سړی ځړون ټاکور کی خو الله صدا عاشقانو زړونه د سروي کی والله دا هغه مقام دې صدی سره زنه پوهېږم تا ته زور رسیږي که نه رسیږي خو چې ته زه ته د هغه مقام دی چې دې مقام سره د عباس روزه نه نو لرزېږي ویم درته عباس به تا نه ګیله کوي تا نه به پوښتنه کوي د دین هغه د اهمیت شی او چې دې پر حسین غوندې زما آقا سار قربان کړ بل ټکی درته وکړم معاملات نه کې ماتام کوو دوستان په ماتام نه وړاندې دا جمله درته ویم قدرمنو په شپه محرم تېر شو صفا راتېره شوه د دې مجالسو اخري ماتام دی تېر کال ډېر ناست وو که همداسې باندې کوکې ویلې نن نشته دی څه بیا د قبر کې د زړه ارمان پاتې نه شي یا زلمي سره وي حسین مقام کی وہ شرمے نا دوست عزیز نم خیرو کی ہوا بیا پر بیا اللہ جندیو کا بیا خورو کے افیو بیا کی دیشی سے ازا خانی کی زیارت دا حسین نصیب نشی بیا قابر کے حسین بھوکے ہوئے عباس بتانے میں مختنہ کی تا تب یہی آزادہ دتا کا مطلید لاسا آغا دین آغا نظریہ چغد پارا دا علی لو چادار قربان لو Tatsuko Qurban Hussain Uyondar ta Ali Nur Chora Qurbani wir kadi babore da take ay no is Ali Nur Chora Qurbani wir kadi de ka is kala Sham ta Hussain laad ko Sham ta Hussain neze bande laad عاشقانی موجود و خو حسین چا نه پیژندل ویم درته ویل عاشقان مایل ورکیو دا حسین ولید خو حسین یې نه پیژندلو پیژندلو یې ځکه نه د حسین چهرې باندې داسې ګردونه وو شام چولو کې چا حسین نه پیژندل د ټکې د ارمان والا بیا فریاد وکړه د ټکې والا شام چولو کې حسین چا نه پیژندل د مدینه چولو کې د علی لور چا نه پیژندل میرے سره بیا حسین بیبی امدی علی ولی الله دبارا امدی دین امدی اصول دبارا سورا تکلیف دیرګ از کله مدینه ته راغله ایړه غوې جهان It's the Madinah Khaze Ozar Paramatali di for the Bibiano Man's Gesari. Achanaki the Akbar Mor na Puhtana Waka Bibi Mutawia Tasu Sara the Mumashra or Manala Cheta Isara. The Ali Mashrur Awaz Wako all the Madinah Khazos Zara Gali I know. روح خو بدن کې شتاله خمړه راغلی راغله بیبي د مدینه خزو نه پیژاندله خو ورمنې ګیله نه دی کړي دوستانو ګیله نه دی کړي اځ کله د حسین کور نه درورې ته د بعد ورمنه راغله اخیره مقام دی ورونو بیا پرې بیا الله اځ کله دریم اورېز و څه کله خپل کور ته راغله ما تاریخ کې داسې ټکي لیدلې دي ورمنه یې څنګه خپل کور ته راناوته څنګه دروازې نه راناوته دیوالت ته مخ کړلو او غزي په خاورو کېناستله بیبي کېناسته ورمن د ځان سره ورو ژاړي زه د نه پوهېږم بیبي د ته کور ته رانوتو سره ویرې کېناستې ویلې ژاړې د حسین کور نه خپل کور پورې راغې ستړي شوې ځکه کېناستلې ما بورې دویم ټکی که د وړو وړو بچیو د لوبو ناخ کې راولي یې لرې ځکه کېناستلې بیبي ژاړي چې اچانک عبدالله جان راناوتل
جمله سچیته کوي شو همت منیش دغه ټکه درته وکړو اشاره کې درته یم چې عبد الله څنګه را ناوته کو ورته دی ورمنې اعلان جهان خاتون څه هار چوکیه کو کڅه د پکار وی له حسین قربلا چهره نے نقاب اونچات کرل بی بی نمنا کی سترګې عبدالله ته وغړولې د تره زویا د تا ورمن راغلی عبدالله جانه د تا د بچیو راغلی ارمان د ټکې د واورې بیا خرو کوکي ووایه وژړله جمله واوره بی بی ورته څه عبدالله جانه عبدالله څنګه بی بی وپېژنده که تره زوی ورسره مخامخ کېناستل په خاورو ناستې ورمنې په خاورو ولې ناسته ورمنې په خاورو ولې ناسته الله اکبر ښه نه شم کوی زه دې ټکي نه کوم زړه به د ازار شي زړه به د سره شي والله نه کوم دا جمله عبدالله ورته یې ورمنې ما ونه پېژندلی که عزت د علي لور د ورته یې عبدالله جانه زه څو ځایه لاړم ډېرو خلکو ونه پېژندلم خو ما چانه ګیله نه وې کړې عبدالله جانه زه کوفې ته لاړه وم زه هم یې حبیبه ونه پېژندلم عبدالله جانه زه شام ته لاړه وم هندا ونه پېژندلم زه د کلي درسته لا شولم زه د کلي ښځه ونه پېژندلم خو ما ګیله نه وې کړې عبدالله جانه زه خو د تازه چای او څه مې ونه پېژندلم عبدالله مې ورته یې ورمنې ما ګرام نه کړې ګرام مه نه کړې زه اشارې کې ټکی کوم الله برداشت مې نه کړې څه ته ورته یې عبدالله جان ته ورته یې ورمنې ګرام به په دې نه کړې چې کله د ما کور نه وتلې ورمنې جامې د نوې چولې بیبی په داسې حال راغلې چې ما ته تللې ملیا د سامه وه بیبي اوس ملیا ماتې راغلې واورې بل ټکې ورمنې چې د ما کور نه تللې د سارګي سوړان خو د تورو که بیبي اوس خو په سپین سکار راغلې اخیره ټکې واوره عبدالله د ورته یو شور نه کوم بله جمله نه کوم والله کیدای شي زړه د زهیر شي نه کوم درته بله جمله نه کوم زړه به د سخت شي خو دا ټکې د ارمان واوره بیا خر وکوکه ووایه اخیره یې ماتام دی کیدای شي د تا د کوکې اواز د حسین قبر ته ورسېږي که لږ به د حسین زړه په قرار شي دا جمله واوره عبدالله ورته یې ورمنې لږ ماته د کربلا ماتام خو تېرګه که بیبي اڅه اکبر درنه رخصېدلو به څنګه وخت و بیبي اڅه قاسمي درته ټوکړې راوړی هغه څنګه وخت و ورمنې څه حسین نه مې لیدلې هغه څنګه وخت و یو مقام بیبي ورته کولو اچانک یو داسې ټکی عبدالله وکړلو څه بیبي مخ وویلو نو یو درته عبدالله د ورته یې مملما څه نه کې سوال درته کوم بیا خرو فریاد وکړه عبدالله د ورته یې ورمنې ما اورېدلي دي ته کربلا کې خیمونه بار وتلي بیبي ما اورېدلي دي ته خیمونه بار وتلي دا جمله اورېدلو ورمنې اچاجي وکیله څه نور دی عبدالله جانه ته د صرف په دې باندې ژاړې الله اکبر عبدالله جانه صرف د په دې باندې ژاړې چې زه خیمې نه بار وتلي وم که عبدالله جانه نن یې واوره زه خیمې نه هم بار وتلي وم ای ړنګ وی جهان عبدالله زه په څلوېښت